السلام علیکم. زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی نو هغه زموږ سره د ویو په یو کریکټریسټیک پیرامیټر دی چې هغې ته وایي ویو لینث. ویو لینث ویو ته لینث وایي فاصلې ته. او ډیفینیشن یې دا نه دی. ټیک شو. نو نن به موږ ویو لینث ډیفاین کوو چې ویو لینث اف ویو څه ته وایي. نو موږ به اول یو به زه جوړ کړم. د دې نه مخکې موږ دوه قسمه ویوز ویل، یو ټرانسفرس ویوز دي او یو زموږ سره لانګیچیوډنل ویوز دي. نو زه به جوړ کړم یو ټرانسفرس ویو. ټیک شو. او یو به زه جوړ کړم لانګیچیوډنل ویو. ټیک شو. یو ځل به زموږ سره کمپریشن وي، بیا به صحیح ریرفیکشن، بیا به کمپریشن وي او بیا به زموږ سره صحیح ریرفیکشن وي. ټیک شو. نو دا زموږ سره دوه ویوز ما جوړ کړو. په دې ویوز کې به موږ د ویو لینث ډیفینیشن کوو او یا به موږ یو جنرال ډیفینیشن هم کوو. ټیک شو. ښکاري که نه؟ په ټیک کم او بالکل ښکاري. ټیک شو. نو موږ به اول په دې ټرانسفرس ویو کې ډیفینیشن وکړو د ویو لینث او بیا به موږ په لانګیچیوډنل کې کوو. ګوره دې چې ته موږ ویلو کرسټ، دا هم کرسټ دی او دې ته موږ ویلو ټرف او دې ته موږ ویلو ټرف. اباو د مین پوزیشن کرسټ، بیلو د مین پوزیشن ټرف. صحیح شو. اوس موږ ډیفینیشن داسې کوي د دوه یو اوسه بل هم جوړ کړم چې ستاسو کنسپټ کلیر شي. ټیک شه که نه؟ یو به ټرف جوړ کړو. د دوه کنزیکټیو کرسټ په منځ کې چې دا کم شارټیسټ ډیسټنس دی سیده دا کوږ نه ګورئ، د دوه کنزیکټیو مسلسل خط دا او دا دې ته زه وایم کرسټ 1 او کرسټ 2. سی به سره ولیکم C2 C1 کرسټ 1 کرسټ 2. دا ټرپ 1 دی او دا به شي ټرپ 2. دې ته به زه وایم کرسټ 3 او دې ته به زه وایم ټرپ 3. نو د دې دوه کنزیکټیو کرسټ په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډیسټنس دی دې شارټیسټ ډیسټنس ته موږ وایو 1 ویو لینث او دا به ریپرزینټ کوو په څه شي باندې؟ په لیمډا باندې. یا د دې دوه کنزیکټیو ټرپ په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډیسټنس دی کنزیکټیو مین مسلسل ګورئ د دې او د دې په منځ کې نه، یو خو به یې کنزیکټیو لفظ به زه استعمالوم بل شارټیسټ دا لاره نه، دا فاصله نه، دا شارټیسټ دا سیده چې کومه شارټیسټ ډیسټنس همیشه لپاره کم وي سټریټ پاتې. نو د دې په منځ کې چې دا کومه فاصله د دې ته موږ څه وایو؟ ویو لینث. نو د دې ډیفینیشن او ریپرزینټ کوو په لیمډا باندې. نو زه ډیفینیشن اوس دا لیکم ښه د ډیسټنس خو کوم ډیسټنس؟ د شارټیسټ ډیسټنس، د شارټیسټ ډیسټنس between any two ها خو کوم شرط پکې سره کنزیکټیو کرسټ or trough of a transverse waves. ځکه چې کرسټ او ټرف په کوم ویو کې؟ په ټرانسورس کې. ویو is called one wavelength. ٹھیک شو؟ ٹھیک دی که نه؟ د ټرانسورس ویوز په بیس کې خو دا ډیفینیشن شو. اوس تاسو ته پته ده چې کوم ځای کې پارټیکل اوور کراوډ دي هغې ته موږ وایو کمپریشن COMP به ولیکم. دې ته هم کمپریشن، دا کمپریشن 2 شو، دا کمپریشن 1 شو، دا ریرفیکشن 1 شو، ریر 1 او دې ته به زه وایم ریر 2. ٹھیک شو؟ دغه شان د درېیمې په منځ کې نه. دلته به اوس موږ داسې وایو د دوه کنزیکټیو کرسټ په منځ کې یا د دوه کرسټ نه سوري کمپریشن یا د دوه کنزیکټیو ریرفیکشن په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډیسټنس دی سټریټ پات دی دې سټریټ پات ته به موږ څه وایو؟ ویو لینث ورته وایو. د دوه کنزیکټیو کمپریشن یا د دوه کنزیکټیو ریرفیکشن په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډیسټنس دی دې ته به موږ څه وایو؟ 1 ویو لینث. نو دا ډیفینیشن دلته لیکم. ښه دغه نور ځای پرېږدم چې دلته نورې خبرې ولیکو. د ډیسټنس کم ډیسټنس شارټیسټ پکې ضروري دی. ښه د شارټیسټ ډیسټنس داسې نه چې د کمپریشن نه روان شوی په دې لاره باندې داسې یو دلته راسې راشي یا د سپرینګ سره تاویږي، نه، د شارټیسټ ډیسټنس چې کوم دی د شارټیسټ ډیسټنس between any two consecutive compression
or rarefaction is called الګا دا اسکال وسګورې زه پاره ځکه نه لیکم ښا wavelength او دا تاسو ته خپل معلومي یو ټیچر د وړونه تاسو کله ویل د فزیکس ډیفینیشن چاته معلوم دی نو هغه ته ویل سر یو ورکو سر ماته معلوم دی خو اخر سره ته معلوم دی ول نه راته نه معلوم دا دا مطلب چې څه خو وته معلومي ویل زوی وایا ویل اسکال فزیکس نو زموږ ته چې دا اسکال وسوري په خپل لیکي ښا the shortest distance between any two compression or rarefaction is called one wavelength صحیح شو دا به موږ ریپرزینټ کوو په څه باندې represented by lambda دې شي ته سوې lambda لنګړه نه lambda ها lambda ټیک شو کنه او د دې یونټ څون کې دا زم سره ډیسټنس دی نو د دې یونټ به زمو سره یې میټر ټیک شو د دې یونټ به زم سره څه شي میټر وای خو وس ضروری نه ده کنه چې موږ دی په ویو کې صرف کرست او ټرپ دا خو به زمو سره مطلب هغه معلوم زګی نه دی په ویو کې چې دا زم سره کمپریشن دی دا انفیکشن دی دا کرست او دا ټرپ دی کوم نه څوک جنرال تاسو وکي نو یو جنرال ډیفینیشن لیکم ها اول ډیفینیشن لیکم وروسته به ایکسپلین کوم چې تاسو په ذهن کې خبره راشي موږ وایو the shortest distance between any two consecutive نا consecutive لفظ پکې ضروری دی هم مسلسل چې ګورئ any two consecutive particles which are in same state of motion دا خبره کستاسو د سر د پاس روانه نو ټینشن زه ته ایکسپلین کوم ښا زمو سره د دوه کنزیکټیو پارټیکل په منځ کې هغه شارټیسټ ډیسټنس چې دا پارټیکل زمو سره په سیم سټیټ اف موشن کې دی ډیسټنس ته مونږ وایو 1 ویولنت په کوم په دې خوا غوړې راشه شاباش دا زمو سره ما واغست یو پارټیکل په دې ځای کې ٹھیک شو اوس بزه د دې د څه کنزیکټیو بل پارټیکل اخلمه چې هغه د دې پارټیکل سره په سیم سټیټ اف موشن کې سیم سټیټ اف موشن ته ګوره دا پارټیکل د دې سګینا را روان دی مین پوزیشن طرف ته کوم ځای ته را روان دی مین پوزیشن طرف ته را روان دی اوس ګوره بل د دې پارټیکل ګورم کنه چې هغه مین پوزیشن ته ورنږدې نو زما سره خو یو پارټیکل دا دی دی خو ګورې دا یو دا مین پوزیشن طرف ته روان دی خو په دې دوانه کې فرق سره دې زو ویولنت نه ویم دې څه ویولنت نه ویم چې دا په سیم سټیټ اف موشن کې نه دي سیم سټیټ اف موشن کې ځکه نه دي چې دا زمو سره د مینیمم ساید نه ور روان دی زم سره ایکویلیبریم پوزیشن ته دلته زم سره مینیمم میکسیما دا ټرپ دی د ټرپ د ساید نه د دې لاین نه زبر ته سیم ویلیو مې د ایکویلیبریم لاین چې کوم دی ایکویلیبریم پوزیشن ته دا غي د لاندې نه د ایکویلیبریم پوزیشن ته ور روان دی او دا پارټیکل د میکسیمم نه روان دی د ایکویلیبریم پوزیشن د پاسه چې کوم لاین دی دا غي نه روان دی کته وته روان دی ایکویلیبریم پوزیشن طرف ته او دا د کوزه نور روان دی نه په سیم سټیټ کې نه دی ٹھیک شو نو زبر د سیبل پارټیکل وګورم چې هغه هم د پاسه نه ایکویلیبریم پوزیشن تر رواني دلته دام دی ودلته یو خبره ده دا او دا کنزیکټیو نه دي او دا دوانه په سیم سټیټ اف موشن کې نه دي نو ما دلته دا پارټیکل واغستو دا پارټیکل خو هم د دې پارټیکل کنزیکټیو پارټیکل دی او بل دا دوانه په سیم سټیټ اف موشن کې دي نو زه به وایم چې د دې دوانه پارټیکل په منځ کې چې کم زمو سره ډیسټنس دی دې ته په زویم 1 ویولنت ویږي په خبره کنه ٹھیک شو دا زم سره شو 1 ویولنت شو نو کرست او ټرپ ضروری نه دي دغه شان په کمپریشن کې موږ هم دو پارټیکل والو یو پارټیکل دا شو او بل پارټیکل ما واغس دا وګوره د کمپریشن نه کم سیټ روان دی ریرفیکشن روان دی وګوره د کوزنه کم تر روان دی پورته دا د کوزنه کم تر روان دی پورته لکه د سی بنخلو په دې کې یا په دې کې بنخلو ټیک شو د دې په منځ کې کم ډیسټنس دي ته هم موږ ویل شو 1 ویولنت ټیک شو د دوه کنزیکټیو د سی پارټیکل چې هغه په سیم سټیټ اف موشن کې د دې په منځ کې کم ډیسټنس شي شارټیسټ ډیسټنس دې ته موږ وایو 1 ویولنت او اخیرنی ډیفینیشن لیکما ار اخیرنی ډیفینیشن لیکم مونږ وایو د سی ډیسټنس د دوه پارټیکل په منځ کې د سی شارټیسټ ډیسټنس
چې د هغې ډیسټنس نه بعد به دا ویو پیټرن خپل ځان څه کوي ریپیټ کوي به ریپیټ مطلب د چې لکه دې خوا تاسو وګورئ د دې سیګي نه واخله تر د دې سي پورې ته ما یو ویولینت وی که نه دې خوا وګورئ نو د دې فاصلې نه بعد د دې فاصلې نه بعد به دا وی اوس ګوره زما سره دا ځای راغی په دې بلیک مارکر چې ما جوړ کړی دی دا یوې زه بیا پیړ کړم ورته وګورئ دا زما سره پیټرن دی نو د دې ون ویولینت نه بعد اوس بل ویولینت د دې سي نه دې سي پورې دی که نه په دې سي کې به دا پیټرن خپل ځان ریپیټ کوي ورته وګوره ځان ریپیټ کوي که نه تا ته داسې زانګو شان دی وګورئ خپل ځان یې ریپیټ کو نو موږ وایو هغه ډسټنس چې د هغې نه بعد به وایو خپل پیټرن څه کوي ځان به ریپروډیوس کوي یا به خپل ځان ریپیټ کوي نو هغه ډسټنس ته موږ څه وایو ویولینت موږ وایو د شارټیسټ distance after which the wave pattern repeats or reproduce خپل ځان به دوباره پیدا کوي هغه شان خپل ځان په شان پیټرن به دوباره پیدا کوي in which the wave pattern repeats or reproduce itself is called کیسه باندې خو پوه شوئ که نه one wavelength ټیک شو نو دا زم سره و نننی کلاس د ویولینت په باره کې او آی هوپ چې تاسو ته په دې کې څه قسمه کوېسچن نه وي خو که بیا هم وي نو تاسو زما نه تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ